خانیت د کانی نه پایوخ کلیش نخدا کو د ویختون سرمن مال خیسا یا کی دیشی وی نمی کنن شل زده که کن شل زده با چکنن گیا ده سادر گل نه واخل ما لزر با ده باچه گل نه واخل ما نو دیش زر روپای خبر سکنی حساس کن نه عوام کن برکت شای خبری کو مکن او خوری برکت شای مکن او دک بل کاج ده خبری کو چی کن وش غلا پیاده شو کاغذون او جالی خوبو کن او کنن یا مسلو رو سنو چکم ده سلویخ تو کسانو بسی لگولی نو دی خوابو کنن ده اصاو سایتای خوم ده غرن جوری جی کنن چیز که از با پولیس داوالا کوی او اما غریبانا دی ادی زانان دی خدای تا بگورا او بدو که تند بسی ریگی دیر ادی زانان دی بره شزر رو با بخلم خو گورا ده گریوان نه لاس با باسا گورا دیر ادی زان دی مولا بیزتو که از خوب ختم شی بس که از ختم که سلام علیکم میرا بانگی میرا بانگی اللہ میدتو غرق شو باتک شاہ میر غزا با غرق شو رام اے اگر بی افسار چی کم دے پا دفتر چاپا ہوا لے او دنگ کرزون اگر پیل چی کم دے اگر لادو گاڑ واش نو اوز بس جل کی گی چل با کی گی پلان جام وارا والا مکن شل زر روپای غواری نیکا پیسلا خو پدیش ہوا چرا کمرا کی نو شل زر روپے بور کن ابرا تک واکی لبی افتیاز پوشا افکارم پوشا چو اس افسر چاپا والا مزدی موار چو نانو نیکا نو گتا خو بگتام لے بولی وار بس ٹھیک نکر زبا دک پلی زبا پینزا در روپای وار کم دک پلی سی زان با تی خلاس کم اے چی تازو پدی جنی کاغذو نو کی تانی ترا کاری کم رام مال تا خوشحالی دے نو سنجو اٹھا یا لکو دا تکل گورا دا اندر گورا ماں تا لانجا مگو رہی کنے دا پیسو غم گو گئی دا لے مالو کی دو ڈول کر کی گو پیسے پیسے نیکا بل سوچے سغم دے دو کنو پیسے زر ماں تا راوڑی کنے چا دلار چا مصبا سار وقتی ہے ورش ماں گتا پتر تا او دا کیس ختم کم نو نیکا اس کو ممدیا سوک نیتا نگی کنا باورا اس بار دا گتا گواکی دا باتک شا تا گواکی دا د چا قدرت څه دی پیسې چې کوم دي که نه دیوالونه چوري کوي ځان خبر کړه زه ورشې چابې شرم ور ونه کړې شری غوندې شرم ونه کړې پیسو غم وکړه چې تاسو خلکو نه پیسې ونه وو نو چې چا به کړو څوک یا لکه انسپکټر یم السلام علیکم اوس پدری زاد را ورسیدو اوس را ورسید دا دا چک به راوړي خبره وسره کومه که نه معلومات یې کوم دغه چک دې راوړو که نه چک مې راوړو پوره اتیاو زر روپو دی که پوره اتیاو زر روپو دی دا په ټلیفون باندې څوک دی ما نه تپوس کوي دا چا سره ګړېږي پټې او نه ساده سره یې دی که خو نه ګورې ایماندار دی ګورې نه ګورې نه وایم خدای راستي کړه نه یوه کاسي ده مګوري دا وقتا چې دروغ ویلی کنه چې شل زر روپۍ نه ګورې یو پیسې نه ورکوم دا د خوارانو د سوسایټا پیسې دي هغې ته به پوره پیسې رسوم کیس مې جوړې نه ګورې کیس مې جوړ نه کېږي وایم ایماندار زه درته وایم که نه چې ایماندار مولا مې عزت وکړه چې د ما سترګو ته ګورې مولا مې عزت سلام علیکم ډایرکټر صاحب سره کړی دم ستا مې ورته سي پوښتنه وکړه ما د سړي وربل اشنا دی چې کرا دی خو نیکه صاحب سره غشل زر روپۍ وای شل زر روپۍ اوس ما ته څه پته چې ډایرکټر صاحب زما د سړي وربل اشنا دی چې شي کې ځان پیرا باندې توت تا کې جې سر نه زما دا مطلب نو اشه ما وی چې دا یو کیس کې پکې د خدای نه میشي کنه آفرین شه ویم په خونه دې غوړي شه کری په پیر دې رحمت شه ګوته د چې ته ولګې ګوته بدل ته ولګې همدا د خوارانو د سوسایټا پیسې دي چې پوره وته پیسې ور ورسوم ځکه چې ویم غاړه مې بنده نه شي غاړه مې مر خوشته کنه بس سبا به مړی وو بس ټیک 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 ویم هم چې دا څوک هډو یادای نه
Да, но да, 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 да